السلام علیکم. اسرائیل یو بل غټ جنگ ته تیار دی، د چا خلاف؟ په لبنان کې د حزب الله خلاف. حزب الله وایي چې زم تیار یم، اسرائیل وایي چې زم تیار یم. ګوره، دا وړې وړې حملې خو د اوسه پورې په یو بل باندې کېدې، د راکټو حملې، د کله نه چې د غزه جنگ شروع شوی دی. خو اوس هغه خبره دومره سره شوله، هغه خبره دومره تیزه شوله چې اسرائیل وایي چې زم ښه پوره جنگ کوم، تیار یم د لبنان خلاف، او د لبنان حزب الله وایي چې موږ هم ښه پوره جنگ ته تیار یو. او یاد ساته، که دا جنگ وشو کنه، نو حزب الله ګوره داسې تنظیم نه دی څنګه چې حماس دی. د حماس نه ډیر زیات بیش بها طاقتور تنظیم دی، او دا به غټه تباهي په دغه ځای کې وکړي که دا جنگ وشو. اوس یورپ یونین او امریکا هم خپله پوره کوشش کوي چې د اسرائیل جنگ د حزب الله سره ونه شي په لبنان کې. د حزب الله یورپ یونین ولې کوشش کوي؟ هغه هم درته وایم. او حزب الله که فرض کړه د اسرائیل سره جنگ وشو، نو د ده طاقت څونه دی په هغه دې په یو مدي خوا وګوره. دا د اسرائیل ایریا ده، صحیح ده. دا مارکر د سور راوالم چې ښکاري ته، دا د اسرائیل او د فلسطین په شریکه باندې ایریا ده چې په دې کې دننه فلسطین هم دی او اسرائیل هم دی. د دې سره خوا کې دا ایریا نه، دا د لبنان والا ملک دی. اوس د لبنان دا ایریا نه ده کوم چې د اسرائیل سره خوا کې ده، دا ایریا په دې ځای کې حزب الله پروت دی. دا هغه ډسپیوټډ ایریا ده چې په دې باندې ډزې فایرنګ په بارډر باندې مسلسل کېږي، او راکټ ایشتلې کېږي، رایشتلې کېږي، ځکه چې په دې ځای کې حزب الله پروت دی. اوس ګوره دی خو وګوره، د لبنان سره لږ چې بره راشي، دا ایریا اینی دی ته ویل کېږي سایپرس. دا سایپرس نه دی، دا نادرن ایریا چې کوم خلک دي، دا د ترکی سره په حق کې ولاړ دي. دغه ځای کې د ترکی ښه کافي کنټرول دی، او دې طرف ته چې کوم دي، نو هغه د ګریک سره، د یونان سره په حق کې ولاړ دي. د یونان په دغه ځای کې ښه کافي کنټرول دی. اوس دغه جلب خو د دې دواړو چلیږي په خپل منځ کې. خو دا سایپرس نه دی، دا اصل کې په 2004 کې ملاو شو د یورپی یونین سره. د یورپی یونین، یورپی یونین چې کوم د یورپ ملکونه دي، دا هغوی سره ملاو شو. دا د یورپی یونین یو ممبر دی. اوس داسې کار شوی دی زما وروره، چې کله نه د غزه حمله شوې ده او جنگ شروع شوی دی، نو حوثی خو په یمن کې دي، او هم ډایرک اسرائیل ټارګیټ کول شروع کړو، او ورسره په ریډ سی کې، په بحر احمر کې. هلته هم خو بل راواغستو چې په دې ځای نه د اسرائیل جهاز د سره تللی نه شي. اوس د هغې د روک تام دپاره، د ټولو نه غټ تجارت خو برطانیا او امریکا په هغه ځای کوي. د هغې د روک تام دپاره برطانیې او امریکا خپل جازونه راپاسول چې د حوثیانو خلاف موږ په یمن کې اکشن اخلو. اوس تا ته پته شته، هغه جازونه چې د امریکې او د برطانیې نه رالل، نو دلته کې دوی له اډه چا ورکړل چې هغه د یمنی حوثیز خلاف استعمال شو، نو هغه اډه ولا دې سایپرس ورکړل. د یورپی یونین ممبر دی بھائی، اړې ورته دلته ملاو شوی وي. او د عراق خلاف چې کوم امریکې جنگ کوو، په هغې کې هم اړې د سایپرس ملاو شوی د امریکې فایټر جیټس ته. یورپی یونین ممبر دی، یورپین کنټری ده. اوس دغه شانته کې د ترکی فارن منیسټر وایي چې د دې سایپرس اړې د غزه خلاف هم استعمال شوی، او کېدای شي چې دا د لبنان خلاف کله اسرائیل جنگ کوي که نه، د هغې خلاف هم د ده اړې استعمال شي. نو چې کله دا خبره وشوله، نو د لبنان کې چې کوم دا تنظیم دی حزب الله، د دې حزب الله چې کوم چیف دی، چیرمین دی، حسن نصر الله، هغه ډایرک یو تقریر وکړو، او ډایرکټلی سایپرس له تریټ ورکو، وارننګ یې ولې ورکو که ستا اډې زما د ملک، زما د تنظیم خلاف استعمال شو، نو خیر دی نشته. زما د میزایل سپارینج کې ته راځي، تس نس به کوم د جنگ به ګورې سرحد نه وي، هغه کار به درسره وکړم چې یاد به ساتي. کولی عام خو مضبوط وارننګ یې ولې ورکو سایپرس له، سایپرس چې کوم صدر و هغه مخکې لارالي، او ډایرکټ یې بیان ورکو چې زما اډې به ستا خلاف د سره نه استعمالیږي. زه امن غواړم، زه جنگ نه غواړم. نو تاله زه دا تسلی درکوم چې زما اډې به نه استعمالیږي ستا خلاف، ته ماته سمه وایه. اوس چې کله د سایپرس له تریټ ورکو، ګوره جنگ خو د اسرائیل سره ګرم شو، تریټ سي سایپرس له ورکول شروع کړو، ګوره چې اډې ورنه کې، نو سایپرس خو یورپی یونین کنټری ده. په یورپی یونین باندې ټټنګ رالی چې دلته کې خو مسلمات هم بیا جوړېږي. آلریډي خو د پیوټین د تنګو، اوس په کې راته دا نوې مسله را ودرېږي دغه ځای نه. نو هغې اوس دا کوشش کوي چې دا جنگ ونه درېږي، دا د لبنان سره د اسرائیل د حزب الله خلاف جنگ ونه درېږي. او که ودرېدلو، نو ګوره حماس چې څنګه تنظیم دی، چې د اوسه پورې دوی حماس له شکست ورنکړو، نهه میاشتې وشوې حماس له دوی شکست ورنکړو، خپل یو مقصد کې آی ډی ایف د اسرائیل فورسز کامیاب نه شو، نو حزب الله له به څنګه شکست ورکړي؟ تا ته پته شته، د حزب الله هغه هغه کارونه د اسرائیل سره کړي چې اسرائیل دنیا ته شرمولی دی. دا اسرائیل چغې وایي که نه، چې زمونږ فضا ایئر سپیس دا د حد نه سوا محفوظ دی. زمونږ سره هغه ډیفنس سیستم دی، آیرن ډون دی، آیرن بیم دی، آیرن مخکته او آیرن بر، خپل ډیر زیات صفتونه کوي چې زما ایئر سپیس داسې بڼلی شوی دی چې راکټ راځي په هوا کې به ختمیږي، زما د خوښې خلاف زما په فضا کې مرغۍ پرم نشي والی، ما ته د یوې یوې مرغۍ هم اندازې چې څوک په دې ځای کې الوزي. لبنان ورته وایي ښه، حزب الله ښه، حزب الله دا کار کړی دی. د نن نه میاشت مخکې تقریبا د آیرن ډوم سیستم نه دی، فضا ته مورله ورننوتی دی. د اسرائیل فضا ته خو دننه کېدل پرېږده وه، چې کوم د فضا حفاظت کوي کم سیستم آیرن ډوم، هغه آیرن ډوم به ولې ایشتیم دی،
اگر چې کوم محافظ واغې ولېشته ده دن نه مورنه وته ده وشتم ده ته وي ګوس کر مارنه د دې ویډیو ته با قاعده کتلې شې دی خو ګره دا بیټری ده د ايرن دوم دا ویډیو په انټرنیټ باندې موجود ده ته با قاعده کتلې شې د قشنت ک ډرون روان دي د سخکاري ډرون د سر روان دي روان څنګه د له خالي ورشي خو د ماکه بیا وشي بیا خو باقي ویډیو پس نشته خو دغه پر ویډیو ریکارډ شوی چې ايرن دوم خالي ډرون روان دي او کاری کاری څنګه ور ورسید او درز ناری کو ختم شو اغه ویډیو حزب الله دنیا ته خو دا چې داس تاسو هغه رندوم دی هغه ایر سپیس پچ دی محفوظ ساتي دند پک ورنه وته دند مولا اق محافظ تبا کو اسرائیل ته انکار وکوي زه خو ته نه يم خبر دا نه د حمله شوی یا داس مسله او اخو دی خو کول شروع کړ چې د کا په ما باندې اٹیک نه دی شوی زما ایرندوم نه دی ټارګټ شوی بیا خو قیمت را پر وته دی خو خرسیم بیا خو په خلکم ډاډ راځي چې مړه دوه تکړه سیستم خو نه دی ایرندوم سیستم نو اوس د اغې نه بعد څه چلو شو خبرې کله چې دا خبرې شروع شو چې اوس مونږ پوره جنگ ته تیار یو اسرائیل زم تیار یم دربانې درځم حزب الله او توی راځي یا بسم الله زم تیار یم اوس چې کله دا خبر وشو نو حزب الله یو بل ویډیو ریلیز کړه دا او هغه بل ویډیو څه شی ده بیا دا د اسرائیل ایر سپیس ته ورننوتی دی او په ګینټو په اسرائیل کې دننه د حزب الله ډرون ګرځېدلې ښه اسرائیل ته پته هم نه ده لګېدلې پتم مته نه ده لګېدلې چې زما ایر سپیس ته څوک راننوتی دي که نه دی پکې ډرون ورننه باسلې دی په ګینټو یې پکې ګرځولې دی ښه کافي ویډیو کړې دا واپس هم ته راغلې ده پته نه ده لګېدلې بیا یې هغه ویډیو ریلیز کړل او یو پوینټ ورته په خو کې ښودلې ده که دا هایفا پورټ دی په دې کې ورته دا پوینټس ښودلې چې دې ځای کې دا شی دی دې ځای کې دا شی دی پلانکې شی ډنګرې شی د یو یو سیز ډیټیل دي را سره او یو یو زی دلی شته شم ما ستا د یو یو زی ډیټیل راویستل ستا ایر سپیس ته درننوتم ستا کور ته درننوتم په ګینټو پکې وګرځېدم هر یو سیز مې دلی معلوم کو واپس هم راووتم کم دی ستا هغه سیکیورټي سیستم چې زما پته ولګې نیشي لګولې دقه تل به سره په جنګ کې کوم یو یو زی دی راته معلوم هم د خلاصې دی را نه شي او دا ویډیو حزب الله والا ریلیز کړ ټول دنیا ته یو خو چې دا ستاسو هغه اسرائیل یو دا د هغه ایر سپیس ډیفنس سیستم دی چې دې په دنیا کې ناس کې او خلک ته غواړي چې مال امریکا چې زم خپل فضا محفوظ کم دا ستاسو هغه حل دی مونږ سره د دې ماته شته مونږ یې ماتولې شو دا یو تنظیم دی حزب الله یو تنظیم داسې تریټس او داسې کارونه کوي د اسرائیل سره داسې وارننګز ولا ورکوي اوس ګوره د دوی سره طاقت سونه دی که فرض که جګړه شي د حزب الله د حزب الله څخه کم از کم 6000 فایټرز دي 6000 فایټرز جنگجوان چې هغوی جنگ کوي د دې نه علاوه د ده سره میزایل شته بلیسټک میزایل د ده سره شته ایون تر دې چې ګایډډ میزایل د ده سره شته راکټې وغیرہ هر څه چې ورسره شمار کړي نو 150000 کم و بیش د ده سره راځي 150000 کم و بیش راکټې او میزایل او ګایډډ او بلیسټک کروز نان کروز دا چې ټول والی دا ټول د ده سره کل راځي نو دا وګوره دا کدی ورووري په ده باندې حل به وکړي د حماس څخه دانو حماس څخه دانو ظاهر خبره ده د سره شاته ایران په فل سپورټ کولا لري ایران یې ورکړي حماس سره عمر مدد اغنه شو کولې څنګه چې د سره کوي تا ته پته شته د دوی د کال ډیفنس بجټ د خپل د حزب الله 700 میلیون ډالر د ډیفنس باندې لګي خپل ډیفنس باندې نو سوچ کوو د سمره مضبوط دي او اندازه ته د دې د دین لګول شي چې په 2006 کې یو پر د اسرائیل او د بلان جګړه شویم ده او دا واحد جنگ چې اسرائیل په دې کې په ګټلو کې کامیاب نشو په اسرائیل باندې به عربی ملکونو بار بار راغدل په یو پیره کې به 15 ملکونه او شپږ ملکونه په اسرائیل باندې په یو ځای راغلي دي هغه جنگونه هم اسرائیل ګټلي دي خو د لبنان د حزب الله خلاف چې کوم جنگ کړی په 2006 کې یوازې حزب الله سره هغه کې په ګټلو کې د کامیاب شوی نه دی خو د جامع ماتې کړي د تشې تشې ولوالې دي کته دا غیر رزلټ وګوري کنه حزب الله له 250 فایټرز 250 جنگجوان مړ کړي دي ورسره عام سیویلینز خلک مو سره یو له سو وجلی دا د اسرائیل د عام خلکو جنې عام سیویلینز خلکو جنې د قشنت کې اسرائیل ګورین نو اسرائیل هم یو نیم سل فوجان وجلی دي اوس د سره ریشو کلکولیټ کړل دوه نیم سل وجلی دي یو نیم سل پاره کې مو وجلی دي دا غ جنگجو او ورسره سیویلینز هم پکې مړ شوی سلور سل سیویلینز مړ شوی دي د اسرائیل نو اسرائیل چې کله دا درزو مار ودی خو وړه بو او خې ودرځو او خې کمانډ وځي ولا مړ کړل سه ول پزمکه ول وځل سه د بارن د سره ته پته شته تقریبا سه د یارس هلیکاپټر اندي وسره ټانکونه او بکتر بنې مو سره شته د دې تنظیم سه حزب الله دا دونه طاقت ور دي نو هغه په 2006 کې هغه اسرائیل هغه جنگ ونه ګټلې شو نو بیا یونایټیډ نیشنز چې کله منځل راځي تقریبا 34 ورځې دا جنگ شوی او سلور ډیر شو ورځې یونایټیډ نیشن منځل راځي و دې کار وو کو چې سیز فایر وو کو د جنگ به بند کو جنگ بندي وو کو د جنگ سره جوړیږي په مذاکرات به خبر حل کړو اسرائیل ست ډاری کوم نه لاو سید بس جنگ وبند کو هغه تم پته ولې کې چې وسه سند شمه کوله او خدای غوښتل چې یونایټیډ نیشن به کله راځي چې روغه وکړي بس روغه ته تیار ناشته د بیدلو ګنې یونایټیډ نیشن خو ته وسه مينتونه کوي چې دا روغه وکاو بس کله جنگ بند ک حماس هم وته چې جنگ بندوم خو فل به جنگ بندې اسرائیل وسنه تیاریږي ولې تل کې لګون ته کې کمزور تنظیم مونته دي حماس حزب الله سره ډایرکټ سیز فایر وکړنه شو وسه کوله نو اوس کوی دا جنگ بیا سٹارټ کونه حسن نصر الله کوم چې د حزب الله چیف د کمانډر دی غوله
کولی عام ترټس ورکړي چې د دې جنگ به حدود نه وي حدود بنې مطلب دا نه چې زه په کیسه یو سوړ ډزی کوم یو سو به ګرنیټ درولم باس نه چې سمې کولې شو هغه به سر کوم پرېدم دینه د دې حدود نشته نو ته سوې چې اسرائیل به بیا دې ته ټینګ شي ګوره ټیک ده حزب الله که هر څومره طاقتور شي اسرائیل ټیکنالوژي ته طاقت نه رسېږي د اسرائیل سره میزایل دغه سره اکټیو پرسنلز مطلب فوجیان دغه ټینکونه دغه بکتربنې دغه سره فایټر جیټس جازونه هیلیکاپټر د حد نه سوا دي په هغه لحاظ سره اسرائیل د حزب الله نه ښه کافي طاقت ور دی خو د اسرائیل طاقت دې کم کتلی کېږي چې د جنگ ګټلی شي که نه شي د حماس نه وسه پورې خپل مقاصد پوره نه کړو د حزب الله سره بیسه وکړي زه تا ته خبره کوم د حماس سره د جنگ څونه وخوا شو اکتوبر کې شروع شوی نه میاشت وشوي نه میاشت نه میاشت کې دوی د حماس نه چې کم مقاصد پوره کول چې د حماس به مونږ ختم کړو د مین مین لیډرز به مونږ ختمو د وسه پورې ختم نه کړو په نه میاشتو کې حماس غونته کې ورکوټه غونته تنظیم نه د خپل مقاصد نشي پوره کولی او الټه سوی نه میاشتې بعد خبرې ده ته وګوره دا د آی ډی ایف د اسرائیل د فوج سپوکس پرسن دی د څه وینا ده خبرې چې زمونږ دا ملک چې غواړي که نه دا نتنیاهو چې غواړي چې د حماس به مونږ ختم کړو نو د دې په باره کې وایي چې دیس بزنس آف ډسټراینګ حماس دا چې کوم مونږ د حماس د ختمولو بزنس روان کړی دی اټس سمپلی تھروینګ سینڈ ان د آیز آف د پبلک دا مونږ هسې د خپلو خلکو په سترګو کې شګې ورشیندو شګی پکې ورشیندو څه شی حماس از این آیډیا حماس یو نظریه ده حماس از این پارټي حماس یو پارټي ده اټس روټیډ ان د هارټس آف د پیپل دا د خلکو په زړونو کې ناسته نظریه ده د خلکو په زړونو کې ناسته ده کوم غوړ چې دا ختم کو دا ختمیږي نه دا مونږ صرف یو بزنس کوو دا د خلکو په سترګو کې مونږ شګی ورولو دا پاسیبل نه ده چې مونږ حماس ختم کو دا د هغوی فوجي وي خلک هغوی سپوکس پرسن د اسرائیل د فورسز د آی ډی ایف سپوکس پرسن دا خبره کوي هو ایور تھنکس وی کین الیمینیټ حماس از رانګ وی څوک چې دا خبره کوي کنه چې مونږ حماس ختمولی شو هغه ټوټلی په غلطه دی دا نه میاشتې جنگ نه بعد د دا وینا ده پوره شکست په دې خبره کې پروت دی چې مونږ حماس نشو ختمولی وروسته یوله بیا باندې وکتلې نتنیاهو نور فوجیانو چې ده که دا دسه غولې وخوړل عالمه خلکو ته دې وشرمولو نو بیا یې پسې وروسته داسې باندې جوړه کړې چې نه ده خو دا مطلب نه و چې مونږ دا فوج نشو ختمولی د خو دا مطلب و چې نظریه نه ختمېږي او باندې یې ولې جوړه کړې خو دا د ده د زړه نه خبره راوتې وه چې دا سیز نه کېږي ستړی م کړو بس دی او دا جنګ که مونږ ختم کړو نو مونږ به نور ته ماته په خپلې ووایه د چا چې پلار وجلی شوي د چا رور وجلی شوي د چا ماشومان بچي وجلی شوي نو هغه به د اسرائیل پرېږدي ملګری به شي وسره اخو حماس ممبر نورم سی واشو او د حماس محبت د غو نورم سی واشو اوس بد د اسرائیل خلاف وز جنگ کوم زما سره تنظیم دا د اسرائیل خلاف جنگ کولې شي نورم به شامل دي ګنه ته خبرم په خپل ځای کې جنگ نه بعد بیا سکو دا شیخ ورته نور سی واکیږي او اخو د حزب الله نن تر سره روان دي ته ماتو وای چې په نه میاشتو کې د حماس غونټ کې تنظیم نه خپل مقاصد نشي پوره کولې غن نشي ختمولې په کار شکست منی چې نشو کولې نو حزب الله خو بیا ډیر زیات طاقتور دي دا خو تا ته ما طاقت اندازې ویل چې کم حد پوره دي نو کو د اسرائیل نه طاقتور نم دی خو اسرائیل خو دغه خپل مقاصد نشي پوره کولای نو خپل ځان په خراب کړي خپل ځان په د حد نشي وا خراب کړي نو په دې وجه باندې اسرائیل مو سوچ کې چې حمله وکم کوو نه کم ریډي البته دوان دي ډیر زیات په شدت سره دي اسرائیل داوی او کمانډر وجه له واغی په 200 را کټ رشته او دا غي نه بعد دا مسله ډیره زیاته ګرم شوی ګرم دوان دي چې جنگ بکاو خو د حزب الله په زړه کې داشته دی چې یاره دته خو مې طاقت نه رسي او د اسرائیل په زړه کې داشته دی چې زه خو بیا ختمولی نه شم ما د حماس وسه پورې علاج را وینستو څه به کوم نو لږ څه سسم کېږي زړه یې هم کېږي او ساړه یې هم کېږي او د پاسنه په یورپي یونین هم را روان دی هغې ودرې چې هلکه دلته کې خو پکې دی سایپرس لم ترټس ورکې دا شیش خو خورې دی خو یورپي یونین ته راړی نو اوس ګورو چې څه چل کېږي جزاکم الله خیر